د لوی او بخښونکي خدای په نامه د ایستاک افغانستان د ویبینارونو د لړۍ دوهم ویبینار ته ټولو ته ښه راغلاست وایو. په دې ویبینار کې باید لکه مخکې چې تاسو سره موضوعات شریک شوي دي، د یوې ډېرې مهمې موضوع په اړه پریزنټیشنونه ولرو. یاده موضوع چې عبارت له سټیګما ده، د مخدره موادو د استفاده کوونکو په تداوي کې یو ډېر حیاتي ارزښت لري. په افغانستان کې ډېری کسان د سټیګما یا د بد نوم یا د پیغور له کبله یا تداوي ته نه حاضرېږي، یا هم له تداوي وروسته تر ډېره له مخدره موادو لرې پاتې کېدای نه شي. د دې تر څنګ ډېرو کسانو کې د بد نوم یا ما له کبله د مخدره موادو استفاده پټه پاتې کېږي، یعنې هغه کسان چې د احتیاط په لومړیو مراحلو کې دي د همدې سټیګما له کبله نشي کولی خپل مشکل نورو ته ورسوي او د تداوي لټه وکړي. په دې اړوند به کافي جزئیات د نن په پریزنټیشن کې تاسو ته ولرو. زموږ نننی ویبینار به له دوو پریزنټیشنونو جوړ وي چې لومړی به ډاکټر محمد سمین ستانکزی تاسو ته وړاندې کړي. ډاکټر محمد سمین ستانکزی د احتیاط په برخه کې د تیرو 15 کلونو راهیسې کار کوي او د کولمبو پلان او د افغانستان لپاره د یو ټی سي د نصاب ماستر ټرینر او په ننګرهار کې د معتادینو د درملنې د مرکز مشر دی. ډاکټر صاحب، تاسو آماده یاستئ؟ بلې، آماده یو ډاکټر صاحب. مهرباني د تاسو سلایډونه به صحیح ده. بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر صاحب اوس سلایډ ته لاړ شه. سلایډونه کتلی شئ تاسو اوس؟ اول سلایډ ته لاړ شه ډاکټر صاحب، اورې اواز مې؟ او بالکل، اول سلایډ ته بس. بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ د نن ورځې موضوع د نشه یي توکو د کارول نومبدی یا سټیګما ده. دې سره اکثره خلک دې ته فکر نه یي، مګر دا یو ډېره غټه ستونزه ده په افغانستان کې، او زه غواړم چې په دې اړه نن خپلو ګرانو لیدونکو اورېدونکو ته یو څه معلومات ورکړم. ډاکټر صاحب نیکسټ کالر ته، دا د سټیګما په اړه مختلف هغه دي هغه اصطلاحات یا کلمات چې موږ له خولې وځي خلکو ته وایو او د هغوی زړه ورباندې ځورېږي او کینه ورسره پیدا کېږي، نو اکثره په دغه کې زیات لغات موږ ځای په ځای کړي دي. دغه ټول د سټیګما لامل کېږي یا د نومبدین لامل کېږي. ډاکټر صاحب نیکسټ سلایډ ته لاړ شه. نیکسټ نومبدی څه شی ده؟ د یو چا په حیثیت او شهرت باندې د شرم او رسوایۍ یو داغ ایښودل دي. نومبدی یا سټیګما د روږدیتوب د درملنې پر وړاندې یو غټ خنډ دی چې ناروغان ورسره مخامخ کېږي. د شخصي ځانګړنو شدید ټولنیز عدم رضایت دی، یا هغه باورونه دي چې د کلتوري نورمونو خلاف وي. نیکسټ، د سټیګما تعریف. سټیګما هغه منفي باورونه دي چې یوه ډله یا ټولنې د یو موضوع یا د خلکو د یوې ډلې په اړه لري. د WHO یا د نړیوال روغتیایي سازمان په وینا، بدنامي د تبعیض او بې برخې کولو یا محرومولو یو لوی لامل دی، او دا د بشري حقونو څخه په ناوړه ګټه اخیستنه کې مرسته کوي. ټیکس
ستیګما د یو معلوم ګروپ خلکو زه یا د یو ملت پر وړاندې تبعیض دی. ستیګما کې د ECOD یا د سبسټینس یوز ډیسارډر لرونکو خلکو په اړه ممکن ناسم یا بې اساس افکار شامل وي، د بیلګې په ډول چې دوی خطرناک دي، د درملنې تنظیم وړتیا نه لري او داسې نور څه، یا څه چې په دوی راغلي دي دا د دوی خپله ګناه ده. نیکسټ. ټولنیز نوم بده ډاکټر صاحب مخکې سلیډ ته لاړ شم. ټولنیزه بدنامي اکثره د وضعیت د له لاسه ورکولو، تبعیض او په ټولنه کې د مهم یا ارزښتناک ګډون څخه د جلا کېدو لامل کېږي. دا روښانه کول مهم دي چې تبعیض د یو شخص د شخصي ځانګړتیاو پر اساس یوازې د هغه په منفي افکار نه لري. تبعیض په یو ډول فعال دی او په هغه شخص اغیزه لري چې د هغه په وړاندې تبعیض کیږي. د بیلګې په ډول ځینې خلک کیدای شي دا فکر وکړي چې روږدي کسان کمزور اراده لري او باید ورباندې باور ونه شي، ولو که هغه په بیا رغېدنه کې هم وي. دا تعصب دی او دا ممکن په رغېدو کې سړي ته واقعي ستونزه رامنځته کړي. نیکسټ سلاید. همدا سلاید ده. ستیګما هغه وخت رامنځته کېږي کله چې د یو حالت یا وضعیت رښتینی ماهیت ونه پېژندل شي. ستیګما د نشه یي توکو د ګډوډیو په شمول د هرې بلې ناروغۍ اغېزمنه درملنه اخلالولی شي. د بېلګې په توګه د بېلګې په توګه یو څوک چې ګوري چې روږدیتوب یو نومبد عمل ګڼل کېږي، ممکن د شرم احساس وکړي او د درملنې په لټه کې زړه نازړه شي. خو په هغې ټولنه کې چې د روږدیتوب یو تور داغ ګڼل کېږي، ممکن هلته د بیا رغېدنې لپاره کافي ټولنیز ملاتړ ترلاسه نه شي. ډېری خلک له روږدیتوب سره یو ځای نورې ناروغۍ او ګډوډۍ هم لري کومې چې نومبدي ګڼل کېږي، لکه HIV/AIDS، رواني ناروغۍ یا جرمي ریکارډ او داسې نور. ستیګما د روږدي کېدو یو ستونزمن اړخ دی، ځکه چې دا د اشخاصو کورنیو لپاره دا سختوي چې له خپلو ستونزو سره مقابله وکړي او هغه مرستې ترلاسه کړي چې ورته اړتیا وي. هغه خلک چې نومبدي کېږي، ډاکټر صاحب ما مخکېنی سلیډ ده، بس بس همدا سلیډ ده، هغه خلک چې نومبدي کېږي اکثره د نومبدۍ کرکه له ځان سره وړي او شرم یې ګڼي. د شرم له امله یا د نورو خلکو لخوا د ناوړه عکس العملونو څخه د مخنیوي لپاره د ECOD د پټولو فشار کېدای شي د نورو طبي او ټولنیزو ستونزو لامل شي. د نیواډا پوهنتون مطالعې موندلې ده کوم خلک چې دا احساس کوي چې دوی باید یوازې له روږدیتوب سره مبارزه وکړي، هغه څه چې دوی ورته پټه مقابله یا سیکریسي کوپینګ وایي، د خرابه دماغي روغتیا لري، کومه چې د دوی د بیا رغېدو چانس کموي. پټه مجادله درملنې ته لاسرسی هم ستونزمن کولی شي. یعنی څوک نه غواړي چې د نومدې له امله یو شفاخانې ته لاړ شي یا کلینیک ته لاړ شي. د بېلګې په توګه ویره اکثره تنکي ځوانان دې ته واداره کوي چې له خپلو والدینو یا د کور له نورو مشرانو څخه د نشه یي توکو د کارولو ستونزه پټه کړي. خو کله چې مور او پلار ورباندې پوهېږي، نو دې وخت کې ستیګما ده چې په دوی یعنی والدینو کې د ګناه او شرم احساس رامنځته کوي. بیا دوی ته ممکن ستونزمنه وي چې د هغو پاملرنو او سرچینو لپاره مبارزه وکړي چې دوی ماشوم ورته سملاسته اړتیا لري. نیکسټ سلاید. ستیګما د مخنیوي لپاره اسانه لارې شتون نه لري، مګر د بدنامۍ د اغېزو په اړه پوهېدل او د روږدو کسانو په وړاندې د منفي افکارو او احساساتو پېژندل او ورسره مجادله کولی شي د افرادو لپاره او په پای کې د ټولنې لپاره د ډېرو مثبتو پایلو لامل کېدای شي. هغه مشاورین
یا کونسلران چې له روږدو کسانو سره کار کوي د تعصب له احساساتو څخه په امن کې نه وي. هغوی سره هم کیدای شي بعضې وخت کې دا احساسات وي، که په صداقت سره خپل کړه وړه او احساسات وارزوو، دا به تاسو سره مرسته وکړي تر څو له خپلو ناروغانو سره اغېزمن کار وکړئ. سټیګما په روږدو کسانو کې د نایلۍ د احساس او د مرستې په لټه کې د زړه نازوړي لامل کیږي. نیکسټ سلاید. سټیګما د روږدو کسانو درملنې پر وړاندې تر ټولو لوی خنډ دی چې ناروغان ورسره مخ کیږي. د اعتیاد یا روږدیتوب د تشخیص کولو لپاره کارول شوي اصطلاحات د بدنامۍ لامل شوي دي. د سټیګما د له منځه وړلو څخه هر څوک ګټه ترلاسه کولی شي. دا به له ناروغانو سره مرسته وکړي چې خپل عزت او باور بېرته ترلاسه کړي. ډاکټران ته اجازه ورکړي چې د دوی له همزولو له موافقې پرته د دوی درملنه وکړي. مرسته کوونکي ادارې کولی شي له دوی سره مالي ملاتړ په دې برخه کې وکړي او له خلکو سره مرسته کوي تر څو پوه شي چې دا د نورو طبي ناروغیو په شان یوه ناروغي ده. یعنی اعتیاد هم د نورو طبي ناروغیو په شان یوه ناروغي ده. د نشه یي توکو د کارولو ګډوډي په افغانستان او ټوله نړۍ کې ډېر نومبدي کوونکی حالت دی. روغتیا پالان د سټیګما له امله ممکن په نشه یي توکو روږدي کسان په متفاوت ډول تداوي کړي یا د نورو ناروغانو په پرتله ورسره ښه سلوک ونه کړي. هغه ناروغان چې د نشه یي توکو د کارولو ګډوډي لري او د پیغور د ترلاسه کولو تمه لري یا یې تجربه کړې وي، د روغتیايي پاملرنې ډېرې کمزورې پایلې لري. هغوی کیدای شي خپله درملنه په نیمایي کې پاتې شي یا له شفاخانې نه وتښتېږي یا بیخي درملنې ته حاضر نه شي. ونه غواړو ځکه د سټیګما له امله دی ونه غواړو چې درملنه ترسره کړي. نیکسټ سلاید. هغه کسان چې د نشه یي توکو د کارولو ګډوډي لري او د پیغور د ترلاسه کولو تمه لري یا یې تجربه کړې وي، په ځانګړي ډول ښځینه ناروغانې، دوی نه غواړي چې خپلې درملنې پسې وګرځېږي. په افغانستان کې اکثره زموږ زنان ناروغانې که هغه احتیاط خلاصه کړي، که هغه ولادي صحیح کړي، ستونزې لري، هغه هم په اسانه ډاکټر ته نه شي ویلی او زړه نه کوي چې ډاکټر ته لاړ شي د دغې سټیګما له امله. دا معلوم خبره ده چې څوک په وخت درملنه ونه کړي نو دوی په خپله کورنۍ او په پای کې ټولنه د ډول ډول بدبختۍ سره مخامخ کیږي. نیکسټ سلاید. د سټیګما درې ډولونه موږ دلته ورنه بحث کوو. ډاکټر صاحب سلیډ ته لاړ شه. ګوفمن یو عالم دغه د سټیګما درې عمده ډولونه تایید کړي دي. اول، هغه سټیګما چې د نشه یي توکو د کارولو له ګډوډیو او رواني ناروغیو سره یو ځای وي. یعنې دغه سټیګما اکثرا د احتیاط په برخه کې یا د رواني ناروغیو په برخه کې استعمالیږي یا خلک له دغه کلماتو څخه کار اخلي. دوهم، هغه سټیګما چې له فزیکي معیوبیت او معلولیت سره یو ځای وي، لکه موږ وایو پلانکی ګوډ ده یا پلانکی کوڼ ده یا پلانکی ړوند ده. او درېیم، هغه سټیګما چې د یو ځانګړي قوم، نژاد، مذهب، عقیدې او نورو له پېژندلو سره یو ځای وي، که موږ وایو دا پلانکی پلانکی قوم پورې اړه لري، اوهو دا پلانکی قوم پورې اړه لري. نو دغه درې ډوله سټیګما ده چې موږ دغه عالم ورته بحث کړی ده. ډاکټر صاحب نیکسټ سلاید. ډاکټر صاحب نیکسټ سلاید. ډاکټر صاحب آواز مې اوري؟ هلو. اوري ډاکټر صاحب. او نیکسټ سلاید. دغه سلاید. او دا سلاید لا ساتي. نیکسټ سلاید. صحیح شو. او نیکسټ سلاید نه بدل شوی. د سټیګما، تعصب او تبعیض ترمنځ توپیرونه.
ډاکټر صاحب سلیټ را بدل شوی. ډاکټر صاحب آواز مې اوري؟ سلایډونه خو معلومیږي کنه؟ معلومیږي خو بد تغییر کنه ده. نیکست سلیډ کا دا نیکست دلته خو ماته تغییر ښیي. د سټیګما درې ډولونه دا خو تیر سو تیر پسې راتلونکی د سټیګما تعصب او طبي سرنې توپیر دا سلایډ که نه دی سلایډ کې يم زه. ښه او بس دې همدا سلیډ ده. د سټیګما تعصب او طبي سرنې توپیر بیک سلیډ کا بیک سلیډ یہ مشکلہ سٹیگما د هغو کسانو په اړه یو منفی فکر یا منفی اړیکه ده څوک چې په یوې ناروغۍ اخته وي. یا سټیگما هغې ته وایي چې یو څوک له تا سره د نشه یي توکو د کارولو د ګډوډیو له امله داسې کلمات وکاروي چې هغه د کلتور او ټولنې له نظره پیغور ګڼل کیږي. ډاکټر صاحب اورې زما آواز؟ غږ دې راځي؟ هو غږ مې راځي. بیرته یو سلیټ شاته لاړ شه. صحیح شو؟ او او یو سلیټ شاته لاړ شه. دا صحیح شو. نو بس صحیح شو. د سټیګما تعصب او طبي ترمنځ توپیر. سټیګما د هغو کسانو په اړه یو منفي فکر یا منفي اړیکه ده څوک چې په یوې ناروغۍ اخته وي. یا سټیګما هغې ته وایي چې یو څوک تا سره د نشه یي توکو د کارولو له ګډوډیو له امله داسې کلمات وکاروي چې هغه د کلتور او ټولنې له نظره پیغور ګڼل کیږي. نیکسټ سلاید. پریجیډیس یا تعصب. تعصب په لغت کې د طرفداري کولو، ملاتړ کولو، سهګیرۍ او تېري کولو په معنا دي، مګر په اصطلاح کې دا د یوې ډلې خلکو په وړاندې غیر معقول او پیچلی تمایل دی. که څه هم تعصب ممکن د یوې ډلې په لور مثبته لارښوونه ولري، خو دا معمولا منفي احساسات لکه نفرت، دښمني او حتی ویره وړاندې کوي. نیکسټ سلاید. ډیسکریمینیشن یا تبعیض ته وایي. تبعیض د قومونو، نژادونو، سمتونو، مذهبونو، جنسیتونو، ژبو او نورو په پام کې نیولو سره د انسانانو ترمنځ د غیر عادلانه توپیر کولو عمل دی. تبعیض په لغت کې له ځینو څخه د ځینو د جلا کولو په معنا دی، اما په اصطلاح کې د یوې ډلې سره د غړیتوب په اساس له نابرابر رفتار کولو څخه عبارت دی. که څه هم د یوې ځانګړې ډلې په وړاندې تبعیض ممکن مثبت وي، مګر دا معمولا منفي کړنه ګڼل کیږي. تبعیض په دې معنا دی چې د بل چا په پرتله له تاسو سره بد چلند کیږي. نیکسټ سلاید. سټیګما څرنګه په نشه یي توکو اخته کسان اغېزمنوي؟ د بدنامۍ احساس کولی شي د ای سي او ډي په کسانو کې د درملنې د لټون غوښتنه راکمه کړي، یعنې خلک د درملنې په لټه کې نه شي. په ای سي او ډي له اخته کسانو سره د خلکو نوم بدې کوونکي نظریات معمول وي. دغه نظریات کولی شي چې په نشه یي توکو له اخته کسانو سره د نورو خلکو ویره، غوسه او د ټولنیز واټن د غوښتلو لامل شي. نومبدي کوونکي ژبه کولی شي روغتیا پالان په منفي ډول اغېزمن کړي، چې له همدې امله روغتیایي خدمات هم اغېزمن کیږي. سټیګما په منفي ډول د بیا رغېدنې کچه هم اغېزمنولی شي، یعنې هغه څوک چې په ریکوري کې ده یا بیا رغېدنه کې ده کیدای شي بیرته نشه یي توکو ته مخه کړي او ریلاپس رامنځته کړي. په حقیقت کې څېړنو دا جوته کړې ده چې په نشه یي توکو اخته خلک د سټیګما له امله وابستګي او د نشه یي توکو اړوند اختلالاتو ته ډېر میلان لري.
یعنی هغه کوي چې زه ډاکټر ته ووایم یا شفاخانې ته لاړ شم او د نشه یي توکو د درملنې لپاره هغوی ته ووایم، نو دا هغوی ما ته یو پیغور راکړي، دا به زما د نوم بدۍ لامل شي، نو دی خپلو نشه یي توکو ته دوام ورکوي او بالاخره په هغه کې د اختلاطاتو لامل کیږي. نیکسټ سلاید. د درملنې سیستمونه او مرسته کوونکي له تعصب څخه په امن کې نه دي. د درملنې متخصصین یا مسلکیان ممکن په نامرامۍ سره د هغې ژبې له کارولو سره مراجعین بدنامه کړي چې دوی کاروي. په ورته ډول د پاک او چټل په تېر اصطلاحات له سټیګما سره مرسته کوي. که موږ یو چا ته وایو ته پاک یې یا ته چټل یې ته ناول یې دغه کلمات، او هغه غښتلي کوي، یعنی دغه سټیګما له دغه کلماتو سره غښتلي کېږي. کله چې د پاک کلمه وکارول شي دا په دې معنی ده چې هغه یو وخت چټل و. کله چې د نشه یي توکو د منفي او مثبتو ټسټونو د تشریح لپاره کارول کېږي دغه د پاک او چټل کلمات د نشه یي توکو د کارولو له اعراضو سره تړاو لري. یعنی موږ باید دغه قسم الفاظ خلکو ته ونه کارو. نیکسټ سلاید. دوه عمده فاکتورونه شتون لري کوم چې سټیګما اغېزمنوي. یو لامل ده او بل د کنټرول وړتیا ده. چې شدیدې لامل شوي دي یا دغه مریضان د خپل هغه درملنې د کنټرول وړتیا لري که نه لري. سټیګما هغه وخت کمیږي کله چې خلک وپوهېږي چې شخص د خپلو ستونزو د لامل مسؤول نه دی او د کنټرول وړتیا یې نه لري. ښوونه او روزنه او د کارول شوو اصطلاحاتو بدلول به په درک او احساس باندې اغېز وکړي. نیکسټ سلاید. د سټیګما په اړه څېړنه د متحده ایالاتو په نیواډا پوهنتون کې د روږدیتوب او د نشه یي توکو د ناوړه کارولو د ټکنالوژۍ لپاره مرکز د سټیګما د اغېزو په اړه په زړه پورې څېړنه کړې ده. په نوموړې څېړنه کې 190 کسان شامل وو چې د نشه یي توکو د کارولو د ګډوډیو د درملنې لپاره استوګنیزې او له بستر څخه بهر درملنې ته ورغلي وو. یعنې څه هلته بستر شوي وو او څو ځنو دوا اخیستې وه په اوپیډي شکل او بېرته لاړو. په دغه کسانو کې د لوړې کچې پېژندل شوي سټیګما راپور ورکړل شوی و چې په هغې کې ځینې خلک وو چې د نشه یي توکو په کارولو پوه شول له دوی سره یې بد چلن وکړ. یعنې دغه کسان چې دوی سره بد چلن شوی ده دا 60% کسان وو، او هغه کسان چې د دوی د نشه یي توکو په کارولو پوه شو او له دوی څخه ډارېدل یا وېرېدلي وو هغه 40% وو. مخکینی 40% وو، دا 40% وو. د کورنۍ یو شمېر غړو له هغو سره اړیکې شکولې وې د دوی د نشه یي توکو د کارولو له امله. نو دغه کسان چې وو دا 45% کسان وو، او 80% کسانو سره ملګرو بده رویه کړې وه یا هغوی رټلي وو ځکه چې دوی نشه یي توکي کارول. 14% کسان دغسې وو چې هغه خلکو مزدوري لپاره نیولي وو یا استخدام کړي وو، هغوی ته یې کمه مزدوره ورکوله ځکه چې دوی نشه یي توکي کارول. هغه کسان وو چې نشه یي توکي پیشکاري کول، او یا هغه چې څو ځله درملنې شوې وه د هغو کسانو په پرتله د پاملرنې وړ سټیګما احساس کوو چې په دې کټګوریو کې نه وو، او حتی د هغو په پرتله د درملنې په سیستمونو کې داخل وو. یعنی هغه کسان چې هغوی پیچکاري کوله نشه یي توکي ځان ته پیچکاري کول او څو ځله تداوي شوي وو، بېرته ریزاد شوي وو، هغوی ته زیاته سټیګما متوجه وه. نیکسټ سلاید. همدارنګه زمونږ مبین دین اسلام کې هم د بدو الفاظو له ویلو نه ډډه شوې ده. الله تعالی هم په سورت حجرات کې 11 آیت کې د نشه یي توکو د انسانانو ځینې مسایل هغه کړي چې هغې کې د آدابو یادونه شوې ده مسلمانانو ته. ای هغه کسانو چې ایمان مو راوړې، هیڅ قوم دې په بل قوم ملنډې نه وهي، ښایي هغوی تر دوی غوره وي، او ښځې دې پر نورو ښځو ملنډې نه وهي، ښایي هغوی تر دوی غوره وي، او تاسې په خپلو کې د یو بل عیبونه مه لټوئ.
او یو بل په ناوړه نومونو مه یادوئ، همدغه بد نومونه دي چې سټیګما په لامل کېږي. تر ایمان راوړلو وروسته پر چا د فاسق نوم ایښوول بد کار دی، او څوک چې توبه ونه وباسي نو همدوی ظالمان دي. الله تعالی هم خلکو ته امر کوي چې خلک په بد نومونو مه ستایئ، خلکو ته بد نومونه مه اخلئ. نو موږ تاسو شکر الحمدلله مسلمانان یو، باید د بدو نومونو له ویلو نه ډډه وکړو. نیکسټ سلاید. موږ اصلا روږدیتوب یا احتیاط باید وپېژنو. نو که موږ احتیاط وپېژنو، موږ پوهېږو چې دا یو ناروغي ده، او څرنګه چلند چې نورو ناروغانو سره کېږي، یا په کومه سترګه نورو ناروغانو ته کتل کېږي، باید دې ناروغانو ته هم وکتل شي. روږدیتوب یا احتیاط یوه ځنډنۍ بیا بیا رامنځته کېدونکې دماغي ناروغي ده، په کومه کې چې د ښکاره ضررونو سربېره بیا هم نشه یي توکي لټول او کارول کېږي. خلک له پېړیو راهیسې د روږدي کېدو په اړه ډېر مختلف نظرونه لري. ډېری خلک لا هم روږدیتوب د دې پر ځای چې د صحي ستونزې په توګه ورته وګوري، د شخصیتي عیب یا اخلاقي ناکامي ګڼي. موږ اوس پوهېږو چې د نشه یي توکو روږدیتوب یوازې د نشه یي توکو ډېر کارول نه دي. روږدیتوب اوس د یوې ځنډنۍ ناروغۍ په توګه فکر کېږي، یوه داسې ناروغي چې شخص سره په ټول عمر کې پاتې کېږي، او د شکرې د ناروغۍ یا د وینې د لوړ فشار په شان ورته ناروغي دا هم ده. نیکسټ سلاید. موږ اکثره وخت د ناروغۍ نه خبره کوو چې ناروغي څه ته وایي. د ناروغۍ یو عمومي تعریف داسې دی چې د بدن د هرې برخې یا غړي یا سیستم د نورمال جوړښت یا دندې د هر ډول بدلون څخه عبارت دی، کوم چې د یو ځانګړي سینډروم یا د اعراضو او نښو مجموعې په واسطه پېژندل کېږي. یعنې که زموږ د بدن یو غړی، یو عضوه، یو سیستم هغه خپل نورمال وظایف سرته ونه رسوي، نو موږ وایو چې دغه عضوه یا دغه غړی په ناروغۍ اخته ده. که هغه سترګې یي، که هغه لاس یي، که هغه هضمي سیستم یي، که هغه تنفسي سیستم یي. روږدیتوب د یوې ناروغۍ معیار نه پوره کوي، لکه د زړه د روږدیتوب یوې ناروغۍ معیارونه پوره کوي، لکه د زړه د ناروغۍ په شان. یعنې د زړه ناروغۍ چې کوم قسم اعراض او علائم لري، څه رقم ته معاینات کېږي، روږدیتوب په یو غړي کې نورمالو دندو ته تغییر ورکوي لکه په دماغ کې، او دا د اعراضو نښو ځانګړې ټولګه لري. یعنې څرنګه چې د زړه ناروغۍ اعراض او علائم لري، همدغسې روږدیتوب هم اعراض او علائم لري. نیکسټ سلاید. موږ راځو اعراضو ته. اعراض اصلا د ناروغ په واسطه عرضه کېږي ډاکټر ته، یعنې نه لیدل کېږي. هغه شی چې مستقیما د ناروغ په واسطه شکایت کېږي او د بل شخص په واسطه نه لیدل کېږي او نه اندازه کېږي، هغې ته اعراض وایي. مثالونه لکه د معدې درد، سر درد، ستړیا، سرسرخي، دغه اعراض دي چې د ناروغ په واسطه ډاکټر ته ویل کېږي. همدارنګه روږدیتوب هم اعراض لري، لکه جبري غوښتنه، زړه تنګي، دغه شیان دي چې موږ ورته د روږدیتوب اعراض وایو. نیکسټ سلاید. نیکسټ سلاید. همدارنګه علامه یا نښه، دا معمولا علامې د لیدلو وړ وي. علامه د ناروغۍ یوه لیدل کېدونکې فزیکي نښه ده، کوم چې د بل شخص په واسطه لیدل او اندازه کېدلی شي. ډاکټر د ناروغ کې علامه لیدلی شي یا نښې، د نښو بېلګو کې لکه د پوستکي باندې دانکۍ، تبه یي، د وینې لوړ فشار یي، د پوستکي د رنګ زیړوالی لکه په زیړي کې، دغه علائم دي. خو د روږدیتوب نښې کېدای شي د پیچکارۍ، یا کوم ځای کې چې ناروغ پیچکاري کوي هلته یوه دانه یا پسه یي، یا په نورمالو دماغي دندو کې تغییرات وي. همدارنګه د ځینو پرمختللو تخنیکي وسایلو په واسطه چې هغې ته ایمیجنګ تخنیکونه وایي، هم دغه نښې د ناروغ په دماغ کې لیدل کېدای شي. نیکسټ سلاید.
دلته مونږه د ناروغیو او د احتیاط دوه عکسونه لرو چې د هغې پرتله کېږي. څېړنو ښودلې ده چې روږدی شوی مغز د ناروغ دماغ څخه څرګند او بیولوژیک توپیر لري، یعنې د هغه ناروغ دماغ چې هغه نشه یي توکي کاروي نسبت د هغه ناروغ دماغ ته چې هغه نه کاروي ډېر توپیر لري. لکه څنګه چې ناروغ زړه له روغ زړه سره لري، دا سلایډ هغه سکرین شوي عکسونه سره پرتله کوي او دا راښیي چې روږدیتوب او د زړه ناروغي دواړه د بیولوژیکي بدلون لامل کېږي. پورته دوه عکسونه د سالم دماغ او د هغه چا د دماغ ترمنځ څرګند توپیرونه ښیي، څوک چې کوکاین په ناوړه ډول کاروي. دغه عکسونه د هغه چا دي چې هغوی په خپل عمر کې په کوکاین روږدي وو، او دا لاندې دوه عکسونه دا د سالم زړه او ناروغ زړه ترمنځ څرګند توپیر ده. هغه زړه چې هغه په مرض اخته شوی ده او هغه زړه چې روغ ده. نو دلته دا هم معلومیږي، موږ احتیاط داسې فکر کوو او دا په دغه شواهدو باندې چې څرنګه د شکرې ناروغي اعراض والایم لري، څرنګه د زړه ناروغي اعراض والایم لري، همدغسې احتیاط هم اعراض والایم لري. نو ده ته باید یو مرض په سترګه وکتل شي، لکه څنګه چې د زړه ناروغانو ته د ناروغ په سترګه کتل کېږي، دغه ناروغانو ته باید د ناروغ په سترګه وکتل شي. او هغه سټیګماټایزنګ یا نومبدي کوونکي کلمات ورته استعمال نه شي. نیکسټ سلاید. هر مرض یو لامل لري، یعنی هر ناروغي د یو چیشي په واسطه رامنځته کیدلی شي. یوه اصطلاح چې اکثره کارول کېږي کله چې د ناروغي په اړه بس کېږي، هغه سببي عامل ده. موږ وایو چې دغه د پلانکي شي لامل شی ده. د بېلګې په توګه د ایډ سببي عامل ایچ آی وي ده، د تبرکلوز سببي عامل میکوبیکټیریم تبرکلوز سره یو بکتریا ده. که چیرې تاسو د ستوني شدید درد لرئ، نو لامل یې کیدای شي یو سټریپټوکاکل بکتریا وي. خو د روږدیتوب لامل شی ده، هغه نشه یي توکی ده چې روږدی شخص یې کاروي. البته ټولې ناروغۍ او بهرني سببي عامل نه لري چې د زړه ناروغۍ او د شکرې ناروغۍ بېلګې دي. ځینې کیدای شي هغه موږ انتاني ناروغۍ او غیر انتاني ناروغۍ یا میټابولیک ناروغۍ دا فرق لري. ځینې هغه داخلي هغه سببونه لري او ځینې خارجي. خو په خارجي سببونو کې څرنګه چې د ایډز لامل ایچ آی وي ده یا د تبرکلوز لامل هغه مایکوبیکټیریم تبرکلوزس ده، نو همدغسې د احتیاط لامل هم نشه یي توکي دي. نیکسټ سلاید. نور فکتورونه که د روږدیتوب او د زړه د ناروغیو مقایسې ته بیرته ورسو، موږ پوهیږو چې چاپیریال او د ژوند طریقې، د ژوند وضعیت، هغه د ژوند ناخوالې، دغه موضوعات د زړه د ناروغۍ په رامنځته کېدو کې مهم رول لوبوي. سربیره پر دې د یو شخص ارثي جوړښت هم مهم رول لري. ځینې کسان په ارثي ډول د شکرې ناروغۍ په هغو کې لامل کېږي، ځینې کسان د قلبي ناروغۍ، یعنی ارثي هم دې کې زیات رول لري. نیکسټ سلاید. بل راز پاتوجنیزس ته یا د ناروغي پرمختګ. پاتوجنیزس معنی یو ناروغي څرګم په یو شخص کې تظاهر کوي، پرمختګ کوي، اختلالات ور کوي او شفایت کیږي. دغه ټولې پروسې ته پاتوجنیزس وایي. د ناروغي یو بل اصطلاح د پاتوجنیز څخه عبارت ده. پاتوجنیزس د ناروغي پیل، شدید حالت ته رسیدل او متوقع پیل بیانوي، یعنی چې دا به اختلالات ورکړي یا انذار به څنګه وي. که چیرې د اکثره ناروغیو درملنه ونه شي، نو د اعراضو د رامنځته کېدو او بیولوژیکي تغییراتو عمومي لاره تعقیبوي، یعنی اختلالات پکې رامنځته کېږي. دا د روږدیتوب لپاره هم صدق کوي، یعنی روږدیتوب هم په دې ډول رامنځته کېږي، شدید حالت غوره کوي او که درملنه ونه شي، نو د ډول ډول اختلالاتو لامل کېږي. نیکسټ سلاید. بل مونږه په تعریف کې ویلې چې اعتیاد هم یو ځنډنۍ ناروغي ده. د روږدیتوب د تعریف یو بل عنصر ځنډنۍ ناروغي ده. ځنډنۍ ناروغي داسې تعریف کېږي چې ځنډنۍ ناروغي د اوږدې مودې لپاره دوام کوي او دوامدارې پاملرنې ته اړتیا لري.
روږديتوب د یو اوږدمهاله ناروغۍ په توګه تعریف کیږي، ځکه چې مغز د نشې توکو د کارولو وروسته ځانګړي بدلونونه ښیي، یعنی هلته ځینې اناتومیک تغیرات رامنځته کیږي چې د نشې توکو د کارولو له بس کولو وروسته هم د اوږدې مودې لپاره دوام کوي. یعنی دغه تغیرات په دماغ کې رامنځته کیږي، دا زر نښې کیږي که ته نشې توکي یو څوک بس هم کړي هغه تر یوې مودې پورې دوام کوي او په کرار کرار ښه کیږي. په همدې خاطر باندې دې ته مزمنه ناروغي وایي. او د ډیابیټ او د وینې د لوړ فشار غوندې د درملو او کونسلنګ سره یو ځای اوږدمهاله مدیریت ته اړتیا لري. یعنی دا هم څرنګه چې مزمنه ناروغي ده، ځنډنۍ ناروغي ده، همدغسې ځنډنۍ مدیریت او پاملرنه باید هم ورته وشي. نیکسټ سلاید. موږ مخکې ویلي چې روږديتوب یوه دماغي ناروغي ګڼل کیږي، ځکه چې نشې توکي د دماغ جوړښت او کار کولو تغیر ورکوي. کله چې نشې توکي که هغه د خولې له لارې، د وریدو له لارې، د هرې لارې بدن ته داخل سو، د وینې جریان ته، د هغه اولینۍ اغیزې په دماغ کې دي. بلډ برین بیریر نه تیریږي دماغ ته او هلته اغیزې راولي. کله چې دماغ باندې دماغ متاثره که، نو بدن حرکات باندې هغه مرکزونه چې په دماغ کې دي، که هغه د خبرو کولو مرکز ده، که د لیدلو مرکز ده، که د اورېدلو مرکز ده، که د توازن مرکز ده، هغه ټول اغېزمنېږي. دغه دماغي بدلونونه د اوږدې مودې لپاره دوام کوي او د روږدې کېدو لامل کېږي، او په پایله کې د روږدېتوب اړوند خطرناکو کړو وړو لامل هم کېږي. نیکسټ سلاید. موږ یو بل اصطلاح په هغه کې تعریف کې وویلې چې بیا بیا راګرځېدونکې یا ریلاپسینګ ناروغي ده. روږدېتوب یوه بیا بیا رامنځته کېدونکې ناروغي ده. د روږدېتوب د ځنډني طبیعت له امله نشې توکو ته بیا ورګرځېدل نه یوازې دا چې ممکن دي، بلکې عام دي. ریلاپس نه یوازې دا چې په روږدېتوب کې رامنځته کېږي، بلکې په ټولو ځنډنیو ناروغیو کې معمول ده. تنها په احتیاط کې نه رامنځته کېږي ریلاپس، دا په د وینې لوړ فشار کې، هایپرټنشن کې هم رامنځته کیږي، دا په د شکرې ناروغۍ کې هم رامنځته کیږي. نو دا یوازې په روږدېتوب کې معمول نه ده. نیکسټ سلاید. دلته یو څه پرتله شوې دي ځینې امراضو، ځنډنۍ امراضو یا مقایسه شوې ده. په روږدېتوب کې د ریلاپس کچه د نورو ځنډنۍ ناروغۍ د ریلاپس کچه په شان ده، لکه ډیابېټس او د وینې لوړ فشار. څرنګه چې تاسو په دې سلاید کې ګورئ، د روږدېتوب لپاره د ریلاپس کچه د 40 او 60 سلنه ترمنځ ده. د ډیابېټس لپاره د ریلاپس کچه لږ اندازه ټیټه ده، د 150 سلنه ترمنځ. او د روږدېتوب په پرتله د وینې د لوړ فشار او سینه تنګي دواړو لپاره نوموړي کچه ورته اندازه لوړې دي، یعنې 50 او 70 سلنه ترمنځ. نو موږ ځکه وایي دا د یو چا ته څوک پیغور نه ورکوي چې دا ولې یو معتاد بېرته نشه یي توکو ته مخه وکړه، ځکه دغه مرض دغسې سیر لري. مرض د بیا روږدې کېدو یا د ریلاپس لامل کېږي، څرنګه چې هایپرټنشن د ریلاپس لامل کېږي، څرنګه چې ډیابېټس د ریلاپس لامل کېږي، نو دغسې اډکشن یا اعتیاد هم د ریلاپس لامل کېږي. نیکسټ سلاید. د سټیګما پرتله دلته موږ یو پرتله کوو د سټیګما له نورو ناروغیو سره. د ناروغۍ یا د نشه یي توکو د کارولو له تشخیص کولو سره ممکن داسې وانګېرل شي چې ناروغ په وضعیت کنټرول لري او د هغې د ترلاسه کولو لپاره مقصر ده. یعنی دی غواړي چې ښه دی، ښه کېږي، خو دی خپله ځان ښه کوي. دلته ګوره، نه سټیګماټایز کنډیشن دي، یا هغه ناروغي چې هغه خلک سټیګما نه ګڼي، هغه خلک بد په بده سترګه ورته نه ګوري، لکه ډیابېټ ده، هایپرټنشن ده، یا اسما سینه تنګي ده. مګر د نشه یي توکو کارولو ته یا دماغي ناروغۍ ته اکثره خلک هغه سټیګماټایز لغات یا کلمات استعمالوي چې له دغه هغه حالاتو نه باید ډډه وکړی شي. نیکسټ سلاید.
په استګما باندې برلاسي کېدل. که څه هم په ځینو حالاتو کې دا ستونزمن کار دی، خو په بدنامۍ یا استګما باندې د کامیابېدو او برلاسي کېدو او د روږدېدو په اړه دقیقې پوهې رامنځته کولو لپاره ډېرې ارزښتناکې لارې شتون لري. دا ستاسو په شخصي پوهاوي او نظر باندې له کار کولو څخه نیولې تر نورو هغو کسانو پورې رسېږي چې ورته حالت تجربه کوي. نیکسټ سلاید. ځینې ګامونه یا قدمونه چې په استګما باندې په برلاسي کېدو کې مرسته کوي هغه په لاندې ډول دي: د خپل ځان او نورو روزل، خپله هم باید په دې احتیاط په فیلډ کې ځان ورسوي، په دې پوه شي چې دا یو مرض ده او نور خلک هم په دې وپوهوي. بل د مثبتې فضا رامنځته کول، د یوې ملاتړي ګروپ سره یو ځای کېدل، د نشه یي توکو د کارولو له ګډوډیو پر وړاندې د ټولنیز زغم زیاتول چې دا یو بیا بېلابېله تشریح کېږي. نیکسټ سلاید. له همدردۍ څخه د ډک ملاتړ وړاندیز کول، په زیانمنونکو حالاتو کې خلکو سره د مهربانۍ څرګندونه، له وقار او درناوي سره په نشه یي توکو د اخته کسانو درملنه کول، د نوم بدې کوونکي چلند بدلول، د زیان رسوونکو ټاپو وهلو یعنی هغه بدې کلماتو استعمالولو څخه ډډه کول. نیکسټ سلاید. دلته وایي: خپله هم علم حاصل کړه، خپله هم زده کړه وکړه او نورو ته هم زده کړه ورکړه. تر څو د موضوع په حقیقت باندې پوه نه شو، دا امکان لري چې په استګما باندې برلاسي شو. که نه، نو یو شخص ممکن په ساده ډول یو غلط فهمۍ له بلې سره تبادله کړي، په پایله کې بدنامۍ ته د ماتې ورکولو لپاره لومړی ګام د روږدې کېدو په اړه د حقیقت پوهېدل دي. او په دې باندې د خلکو پوهول چې روږدیتوب یو اخلاقي نقیصه نه ده، بلکې یوه ناروغي ده. دغه مهم ټکی راته دې باندې باید موږ خلک پوه کړو. نیکسټ سلاید. د مثبتې فضا رامنځته کول، زاړه عادتونه او منفي بافي روږدې شخص دې ته هڅوي تر څو د نشه یي توکو ناوړه کارولو ته دوام ورکړي او د بدنامۍ ذهنیت پیاوړی کړي. دو یو داسې ځای ته ورمخامخ کول چې نوموړی نومبدي ردوي او د روږدېتوب د منلو په برخه کې مثبت چلند غوره کوي، او د روږدې شخص د تشویقولو لپاره د یو غښتلي هڅوونکي په توګه کار کوي تر څو دوی ته دا جرأت ورکړي چې مرسته ترلاسه کړي. د دې په څیر د مثبتې فضا د رامنځته کولو پروسه یو شخص ته اړتیا لري چې د خپل ژوند طرز بدل کړي. یعنی که موږ چاته داسې یوه مثبته فضا رامنځته کړو چې ده ته هلته کوم مشکل نه وي، بد الفاظ ورته هغه نه شي، څوک ورسره تبعیض یا تعصب ونه کړي، نو ده خپله فکري سره خپل ژوند طرز بدل کړي. دا ممکن د دوی په عادي چاپېریال کې د هر ډول لالچونو د لرې کولو سره پیل شي، لکه له کور څخه د الکولو لرې کول یا د هغو خلکو منع کول چې د نشه یي توکو کارول تشویقي، یا هغه بدو خلکو سره ګرځېدل، بد ملګري دوی نور نه پرېږدي چې هغوی سره وګرځېږي، ځکه دی بدې لارې ته کوي هڅوي. نو دغه د یو مثبتې فضا رامنځته کول دغه ګټه لري. نیکسټ سلاید. دریم، د یو ملاتړ ګروپ سره یو ځای کېدل. کله چې یو چا په خپله ژمنه وکړه چې له نشه یي توکو څخه ځان پاکوي، نو دوی د یوه داسې پلان جوړولو ته اړتیا لري چې وکولی شي د لارې په اوږدو کې د هغه پابند وي، مګر دغه پلان دوی ته نه دوی نه شي جوړولی تر څو یو څوک ورسره مرسته ونه کړي. د هغه کونسلران یا مشاورین دي، دا اکثرا د روږدو کسانو لپاره ستونزمن وي، ځکه چې یو ځل دوی د تړاو مرحلې ته ورسېدل، دوی ممکن خپلو اهدافو ته د رسېدو لپاره مرسته ته اړتیا ولري. دغه مرسته به دوی سره همدغه صحي کارکوونکي یا روغتیا پالان کوي. د نورو بیا رغېدونکو خلکو د ملاتړ ډله کولی شي دوی سره په دې سفر کې ارزښتناک رول ولوبوي، یعنې هغه پیر ګروپ ته ورته وایي یا سیلف هیلپ ګروپ ورته وایي.
کدی د نور تشویقونکو خلکو په واسطه احاطه شي، یعنی دوی هغه د ښو خلکو سره ناسته پاسته ولري، نو دوی کولی شي په اسانۍ سره خپل اهداف ترلاسه کړي چې هغه سبریټي ده، یا له نشه توکو څخه پاکوالی ده. د ملاتړ ځینې ډلې شتون لري چې کولی شي دوی سره مرسته وکړي. نوموړي خلک عین ډول کار کوي لکه څنګه چې یو ملاتړ یې د روږدو کسانو لپاره کوي، په ورته حالت کې ګڼ شمېر خلک راټولوي او دوی ته اجازه ورکوي چې له یو بل سره خبرې وکړي او یو له بل څخه زده کړه وکړي. په عین حال کې د احساساتي ملاتړ یو نیټورک جوړوي کوم چې په اسانۍ سره په سټیګما باندې د برلاسه کېدو لامل کیږي. یعنی د ملاتړ د ګروپ سره یو ځای کېدل دغه ګټه لري. نیکسټ سلاید. دلته یو مهم شی دا چې هغه د ټولنیز زغم زیاتول دي، یا هغه سوشل ټولرنس مونږ وایو. سوشل ټالرنس هغوی ته د خوندیتوب او مینې ځانګړی احساس ورکول، خلک په دې پوهول چې روږدیتوب د یوې ناروغۍ په توګه ومني، چلند ته د بڼې یا شکل ورکولو او پیاوړتیا لپاره د مثبتو نظرونو کارول، د چا چلند ته د ناروغ چلند ته به تغییر ورپسې. نو که موږ مثبت نظریات، مثبت خبرې، ښه الفاظ ورته استعمال نه کړو، دغه چلند کې تغییر نه شي راتلی. د نشه یي توکو د کارولو د ګډوډیو په اړه عامه پوهاوی زیاتوالی، څومره چې خلکو ته عامه پوهاوی وشي، د احتیاط په ماهیت پوه شي، په دې پوه شي چې احتیاط واقعا یوه ناروغي ده، نو دلته سوشل ټالرنس زیاتیږي. د خلکو زغم د احتیاط په مقابل کې زیاتیږي. خلک بیا دوی ته نه سټیګماټایزنګ لغت استعمالوي، نه ورته بدې کلمات یا هغه ټاپي پې باندې وهي، بد نومونه ورته هېڅ بیا ورته نه وایي. که پې پوه نه شي، نو هغوی بیا دغه سټیګماټایزنګ کلمات استعمالوي. نیکسټ سلاید. ټولنیز زغم ولې مهم ده؟ په دې نظر کې زغم د کرکې، ناخوښۍ یا تعصبي چلند مخالف ده. یعنی که خلک زغم پیدا کړي، بیا هغه د دوی په مقابل کې کرکه نه کوي، دوی بد نه ګڼي، دوی سره تعصب نه کوي، وایي سو دا رښتیا ده خو مریضان دي. د ګروپ ترمنځ تحمل یا زغم مهم ده، ځکه چې دا توپیرونه ډول ډول امکانات رامنځته کوي. په داسې حال کې چې خلکو ته اجازه ورکول کیږي چې د دوی د ګروپ بنیاد ارزښتونه او باورونه وساتي، حتی که دوی په ټولنه کې له نورو ګروپونو سره شخړه هم کوي، خلک وایي چې دا مریض ده. نو په دې کې د ټولنیز زغم یا سوشل ټالرنس ډېر مهم ده. نیکسټ سلاید. له همدردۍ څخه د ډک ملاتړ وړاندیز کول، پاملرنه باید د همدردۍ، درناوي او وقار په اساس د اړیکو له لارې ورکړل شي. یعنی موږ مریضانو ته کوم خدمات وړاندې کوو، هغه باید د همدردۍ له نگاه نه وي، ډېر په عزت باندې، په وقار باندې دوی ته هغه خدمات وړاندې کړو. همدارنګه دا د هوښیارۍ، مهربانۍ په توګه هم توضیح کېدای شي، او د دې لپاره مرکزي ده. دا ډېره مهمه ده چې څنګه خلک دوی پاملرنې درک کړي. نو که موږ یو چا ته وایو، یو متل د پښتو کې وایي، پیاز یې په نیاز دي. نو که خلکو سره کوم کومک وو، هغه ډېره په ډېره خوشحالۍ په ورین تندي وکړو، نو د مریض زړه ښه کېږي، هغه تصمیم نیسي، بیا د تا خبره مني، او که ته ورته وایې چې لاړ شه تداوي کوي، تداوي کوي، او د تا د احسان منندوی کوي. نیکسټ سلاید. نومبدي کوونکي سلوک بدل کړی. دا چېرته موږ سټیګماټایزنګ سلوک، یعنی هغه د بدو الفاظو کارولو سلوک بدل کړو، نو موږ په سټیګما باندې برلاسه کېدای شو. کله چې د ای سی یو ډي لرونکو خلکو د دوی عزیزانو او خپلو همکارانو سره خبرې کوئ، داسې ژبه وکاروئ چې نومبدي کوونکي نه وي، او د ای سی یو ډي په اړه د یو درست په علمي بنیاد ولاړ پوهاوی منعکس کړي، او ستاسو د مسلکي رول سره مطابقت ولري. نو بیا تاسو که داسې کارونه وکړئ، هغه دغه نومبدي کوونکي سلوک کې تغییر راځي. نیکسټ سلاید. څرنګه چې په ای سی یو ډي د اخته شخص د تماس لومړۍ نقطه
ډاکټر ده یا صحی کارکونکی ده، نو دوی باید د بدنامۍ او منفي تعصب د کمولو لپاره ټول اړین ګامونه واخلي. دا د دوی وجیبه ده، وظیفه هم ده، ځکه دوی په دې پوهېږي اول که دا یوه ناروغي ده. لومړنی ګام یې دا وي چې نومبدي کوونکي اصطلاحات وپېژني او له کارولو څخه یې ډډه وکړي. نو موږ هغه نومبدي کوونکي اصطلاحات چې هغه د کلتور خلاف وي، جامعه کې خلک هغه څخه بده ګڼي، دا به د اول وپېژنو او بیا یې خپله هم استعمال وکړو او نور خلک د دې له استعمال څخه منع کړو. نیکسټ سلاید. ضرر رسوونکي لقبونه یا لیبلونه، دغو اصطلاحاتو نه ځان ساتل دي. ضرر رسوونکي لقبونه کولی شي په ناسمه توګه په یو شخص کې نورې ځانګړنې رامنځته کړي. یعنې موږ یو هغه لرو چې هغه ویار عمل عکس العمل لري، هغه دې سره کېدای شي نور هم خراب شي. که موږ یو بد لفظ هغوی ته استعمال کړو، چې هغه کېدای شي خپله د شخص لپاره، هغه د کورنۍ لپاره او حتی د ټولې ټولنې لپاره یو غټ درد سر وګرځېږي. نیکسټ سلاید. دلته یو څه کلمات دي، دغه موږ څه مخکې سلاید کې ویلې چې ضرر رسوونکي لقبونه دي. نو هغه اصطلاحات چې هغه باید موږ ترېنه ډډه وکړو، استعمال نه کړو. کوم اصطلاحات باید استعمال کړو او ولې باید استعمال کړو یا ولې باید استعمال نه کړو؟ موږ یو چاته اډیکټ، محتاط کاروونکی، د نشه یي توکو ناوړه کاروونکی، پوډري، چرسي، بنګي، نشه، پخوانی محتاط، دغه کلمات دي نه باید ډډه وکړو. همدغه نومبدي کوونکي کلمات دي چې د احتیاط په ډګر کې استعمالیږي او همدغه جنجالونه رامنځته کوي چې د درملنې په وړاندې ناروغ مقاومت زیاتوي یا د ریکوري کې بیا رغېدنه له ناکامۍ سره مخامخ کوي. نو دغه کلماتو نه باید ډډه وکړو. د دې پر ځای چې موږ یو چاته محتاط ووایو، هغه ته ووایو د نشه یي توکو کاروونکی، یا هغه څوک چې د نشه یي توکو د کارولو له امله هغه مشکل رامنځته کړی ده، یا هغه څوک چې د الکولو د استعمالولو ګډوډي لري، یا هغه څوک چې هغه الکول په ناوړه توګه استعمالوي، یا ډېر ښه ځای دا یو مریض ده، دا داسې یو مریض ده چې هغه په نشه یي توکو اخته شوی ده، یا دا داسې یو مریض ده چې هغه د بیا رغېدنې په اوږده مرحله کې ده. نو دغه کلمات ولې استعمال کړو؟ دې کې ولې بدلون راولو؟ بدلون دا ښیي چې نوموړی شخص ستونزه لري، نه دا چې دی خپله ستونزه ده. یعنی دا به موږ ته دوی ونه وایي چې دا محتاط خپله ستونزه ده، نه، محتاط په یوه ستونزه اخته شوی ده، دا یو مرستې ته ضرورت لري، ده ته باید بد نومونه، بد لقبونه استعمال نه شي. بل دغه اصطلاحات د منفي اړیکو، د هڅوونکو چلندونو او د شخصیت په مت لګولو مخه نیسي. یعنی هغه کلمات چې هغه زموږ په جامعه کې خلک هغه پیغور او تهمت او نومبدي ګڼي، هغه نه باید ډډه وکړو. د دې په ځای هغه کلمات چې هغه طبي، یعنی زه وایم که دغه ته ووایي چې دا یو ناروغ ده، دغه ډېر ښه کلمه ده، ځکه چې یو موږ د زړه ناروغ ته ناروغ وایو چې هغه هم یوه مزمنه ناروغي ده. موږ د فشار ناروغ ته یو ناروغ وایو، د وینې لوړ فشار ده، هغه هم ده، ځکه هغه هم بار بار فشار جګېږي. موږ د دیابېټس ناروغ ته یو ناروغ وایو، هغه هم یوه مزمنه ناروغي ده، هغه هم مرض او علایم لري، هغه هم ریلاپس کوی شي، نو اعتیاد هم یوه ناروغي ده. خو دغه شی باندې موږ خپله پوهېدل او دا جامعه کې خلکو ته ښودل، خلکو ته قناعت ورکول، دغه کارونه که موږ وکړو، دا په سټیګما باندې موږ برلاسي کېږو او زمونږ په درملنه کې بیا نه خنډ رامنځته کولی شي او نه خنډ رامنځته کېږي. نیکسټ سلاید. تھینک یو، ستاسو له پاملرنې څخه ډېره مننه. که سوال لرئ نو نو موږ حاضر یو ستاسو سوالونو ته ځوابونه ووایو. ډاکټر صاحب اورئ آواز مې؟ ډیره زیاته مننه ډاکټر صاحب، ډیر عالی پریزنټیشن. هیله ده چې ګډون کوونکو به ورنه ګټه اخیستې وي.
در این بخش میایم به پریزنتیشن دوم خود در رابطه با استیگما. آنچه در بخش اول وبینار امروز مطرح گردید موضوعات مهمی در رابطه با استیگما را در بر داشت. بخش دوم پریزنتیشن امروزی ما مربوط می شود تأثیرات عمومی که استیگما بر تداوی اعتیاد و بر پیشرفت اعتیاد داره. در مجموع شروع از یک معرفی عمومی استیگما میشه. اصطلاح متبادل را که ما در دری به استیگما در افغانستان استفاده میکنیم لکه اجتماعی یا ننگ اجتماعی یا بدنامی اجتماعی هست که اکثر معتادین مواد مخدر و این مشکل مواجه هستند و تأثیرات منفی زیادی را بر زندگی استفاده کننده های مواد مخدر به جا میگذارد. کسی که از مواد مخدر استفاده میکنه یا به مشکل استفاده از مواد مخدر مواجه شده، در صورتی که به صورت همزمان از استیگما یا از لکه اجتماعی هم رنج ببره، پیشرفت اعتیاد دونا سریعتر می باشه و تقاضای دریافت کمک دونا پایین می آید. یعنی کوشش می کنند که به خاطر مشکل خود تا حد زیاد را به تقاضای کمک نکنند و یا هم به تداوی مراجعه نکنند. معمولا در جامعه ما اصطلاحات متفاوتی را در مقابل استفاده کننده های مواد مخدر به کار میبرند که همه از این اصطلاحات به نوعی میتونه که بر روان آنها تأثیر منفی بکنه و تأثیرات زیانبار را در بخش تداوی و در بخش وقایه از اعتیاد به وجود بیاره. مثلا اصطلاح استفاده کننده مواد مخدر، سوی استفاده کننده، معتاد، هیروئینی، پودری یا تمامی از این اصطلاحات به شکل یک کسی را با استیگما یا به زبان بد یا با یک ننگ اجتماعی مواجه کردن است. همچنان بعضی از اصطلاحات هست که میگه که پاک، کثیف یا ناپاک، همه اونا به شکل شخصیت فرد را و شخصیت استفاده کننده مواد مخدر صدمه میرسانه. در حالی که اصطلاحات را که کارمندای تداوی یا اشخاص مسلکی به کار میبرند، در او اصطلاحات باید فرد استفاده کننده لیبل یا به اصطلاح تاپه نخوره و به اصطلاح به عنوان اصل مشکل برش دیده نشود. اصطلاحات معمول مسلکی که نیاز از ما شما از او استفاده کنیم، یکی ایست که مثلا میگیم فردی که از تشوشات استفاده مواد مخدر رنج میبره، یا فردی که از مواد مخدر به شکل زرقی استفاده میکنه، یا فردی که مشکل اعتیاد داره. این همه به اصطلاحات است که میتونه لکه ننگ یا استیگما را کاهش بده و در بخش کشانیدن آنها به تداوی کمک کنه. یک شخصی که با استیگما یا با لکه اجتماعی مواجه میشه، ممکن است که یک احساس برشان پیدا شود که اونا نتانند یک فکر داشته باشند یا اونا نتانند به این یقین داشته باشند که میتانند یک نقش مثبت اجتماعی را هم بازی میکنند. و موجودیت استیگما در یک جامعه باعث از این میشه که استفاده کننده های مواد مخدر مورد تبعیض قرار بگیرند و این تبعیض باعث شود که اونا به تداوی خود پشت بگردانند و برن و دوباره به مواد مخدر استفاده کنند. و در این حال درخواست کمک یا برقراری ارتباط با تیم های تداوی، با برنامه های تداوی، با شفاخان های تداوی در اونها کاهش پیدا کند. این بود خلاصه آنچه که امروز در بخش وبینار مختص به استیگما با شما شریک ساختیم.
امیدوار هستیم که از این وبینار شما استفاده اعظمی کرده باشین و سلسله وبینارهای ISAP افغانستان ادامه داره و انشالله در برنامه های بعدی موضوعات جدیدتر و با شیوه های جدیدتر به شما ارائه خواهد شد. یک جهان تشکر از اشتراکتان و روز خوش و موفقیت برتان آرزو می کنیم.